تاسو ته پته ده چې زمونږ د پی ټی ایم تیرې میاشتې نه درنې او جلسې او احتجاجونه شروع دي او تاسو ته به پته وي چې په کراچۍ کې په حیدرآباد کې هم داسې احتجاج شوی و چې په لاهور کې زمونږ ملګري گرفتار شوي وو نو منظور پښتین چې کوم دی ټول ملک ته اعلان کړی و چې تاسو به د پریس کلبونو مخې ته خپل احتجاج ریکارډ کړي زمونږ د کراچۍ چې کوم پښتانه ملګري وو هغې هلته احتجاج کولو چې په یو ورځ یې هلته شپږ کسان اوچت کړل اغوا یې کړل ریاستي چې کوم دهشتګردي پولیس او د فوج په شکل کښې د رینجر په شکل کې نو بیا د هغې د خلاصولو دپاره د هغې د رعایې دپاره بیا چې کله احتجاج هلته وشو څلور کسان یې نور د هغې ځینه اوچت کړل اغوا یې کړل غیر قانوني غیر آئینی بیا په لورلای کې ځینې ملګرو احتجاج کړی و د هغې خلاف اف آی آر کټ شول بیا اوس په 29 تاریخ باندې زمونږ په سوات کې جلسه ده د پښتنو جلسه ده هغې دپاره زمونږ کارکنان هلته کمپین کوي خلکو ته دعوتونه ورکوي او هلته حکومتي چې کومې ادارې دي ریسپانسیبل ادارې دي هغه خلک اوچت کوي هراسمنټ کوي او د نامعلوم نمبرونه دوی ته دمکۍ ورکوي خو دوی ته دې اوس پته وي چې مونږ پښتانه اوس راویښ شوي یو مونږ د دغه دمکیانو نه د دغه ګرفتارۍ نه یا دغه نه قطعاً چې کوم دی که نه مونږ نه مرخوب کیږو مونږ مفلوج کیږو نه مونږ نور هم زیاتېږو مونږ نور هم طاقتور کیږو ځکه چې مونږ په دې پوه یو چې حکومت چې کوم دی ګوټ نه ټیک شوی دی اوس بار بار مونږ ته منتونه کوي چې تاسو زمونږ سره جرګه وکړئ تاسو زمونږ سره چې کوم دی مذاکرات وکړئ ټیک دی جرګه او مذاکرات زمونږ د رواج شای دی مونږ به د هر چا سره جرګې کوو او د هغې سره به مذاکرات هم کوو خو دا په د دغه شرطونه دا دي چې کله دا مذاکرات یا جرګه تیاره شي نو هغې وخت کې نه گرفتاری کیږي او نه مطلب صحیح کا فایرنګ کیږي سیز فایرنګ وشي دا رواج دی دا قانون دی خو حکومت دغله پالیسی چلوي مونږ حکومت ته دا یو چې دا افغانستان نه دی دا پښتونخوا ده دا قومونه دي دا قبایل دي د دغه سره ته دغله پالیسي ځکه مه چلوه چې دې د پاکستان په ازادۍ کې چې کوم دي ډېر لوی کردار دی دوی پاکستان په ازادۍ کې ډېر لوی شهادتونه ورکړي دي دوی چې پاکستان آزاد شوی دی په کشمیر کې هم شهادتونه ورکړي دي دوی دا نن آزاد کشمیر چې دوی ورته یي دا پښتنو آزاد کړی دی دا نه پنجابیانو آزاد کړی دی نه سندیانو آزاد کړی دی نه دا خو چونکې دلته حکومتي کردار چې کوم دی هغه ډېر سخت غلط دی هغه روغ خلکو ته ستونزې ورکوي او غداران یې چې کوم دي په کرسیانو کې نولی دي با اختیار کړي یې دي مونږ دا یو چې ټوله غلطي که دا دا د حکومت د طرفه ده یا د حکومت د ادارو د طرفه ده نو مهرباني ده وکړي حکومت ته بار بار دا غلطیانې نه کوي د دې نه نفرتونه زیاتېږي او هر کله چې په کوم ملک کې نفرت زیات شي نو هغه بیا نورې لارې ګودرې ګوري نو بیا به پښتانه مجبور وي چې هغه به هم غوسه شي او بیا به د حکومت سره بوشتو کې روان دي مونږ خو چې کومې جلسې کړې دي په هغې کې صرف مونږ ته د دومره وښیي چې که مونږ 1% غلطي کړې وي خو بیا ګناهګار یو د اسلام آباد درنا د موچی ګیټ د موچی دروازې جلسه او بیا د بلوچستان د جنوبی پښتونخوا چې کومې جلسې شوې دي په هغې کې که یو معمولی هم داسې غیر قانوني کار شوی وي نو بیا دا مونږ ته دا خبره رامخ کیږي پرون جرګه ناسته وه پرون ګرفتاریان هم شوې دي حکومت په خپل منځ کې ناخبر دی مهرباني دا وکړي چې راویښ ده شي حکومت ته دې خبره ته یې ځکه راویښ شي ځکه چې پښتون ویښ دی اوس د اودو خبرې نه چلیږي